کچرته دا سوچ کې چیرې ز په خپل موبایل باندې ویډیو شوټ کوم او پاګه کې زما سپیس چې کوم دی نو هغه سموت ناراض نو غم مکو دا ویډیو ماته دا پر راوړی دا په دې ویډیو کې به زه تاسو په ډیټیل سره پوښتنه کوم چې خپل پیس هغه څنګه سموت کولای شي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زه ماتا خان او تاسو ګورئ ټیکنیکل پښتون. په ننني ویډیو کې به خبره کوو د پیس حواله سره چې تاسو خپل پیس څنګه سموت کولای شي. کله چې تاسو خپل ویډیو شوټ کوي پاګه باندې تاسو پر مخ باندې کم داغونه وي نو هغه نه ختمي کی ځکه چې په موبایل کیمره کې تاسو فلټر نشته دی چې باغې باندې موږ خپل د مخ نه دغه داغونه لري کو. نو هیڅ غم مکوه دا ویډیو ما صرف او صرف تاسو ته پر راوړی دا ان شاء الله تاسو دغه پرابلم به ختم شي. که تاسو خیال کړی وي تاسو په ټیک ټاک باندې ویډیو کوي نو پاګه کې لازمی خبره ده خلک فلټر استعمالوي نو هغه فلټر سره خپل مخ چې کم دغه سفار راځي. خو که تر هغه ویډیو به تاسو ځان سره سیو کوئ نو اکثر هغه سره بیا لوګو سیو کیږي نو هغه لوګو سړی نه غواړي هغه لوګو سړی ویډیو غونډه خرابوي. تاسو بغیر د لوګو مطلب یعنی تاسو په خپل موبایل کیمره تاسو چې موبایل کې کومه کیمره ده په هغه باندې ویډیو تاسو څنګه شوټ کولای شي او دا غي نه پز دغه پیس چې کوم دی تاسو څنګه خپل سموت کولای شي چې تاسو په پیس باندې داغونه نه. نو کوم ویډیو مو خوښ شون پلیز جوړه سر لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ بیل نوټیفیکیشن باندې کلیک کړئ پال باندې کلیک کړئ چې زمو هر نوی ویډیو تاسو ته ټول نام مخکې درځي. نو ټایم هم نه خرابو ما زو د ویډیو طرف ته لیټس ګو. خبر ورته سو خپل کیپ کټ اپ اوپن کړئ باقي خپل ویډیو چې کوم دغه ټایم لاین کې اډ کړئ دا سي ویډیو مې اډ کړل هغه نه پز بتاس وس کته شپې ویډیو کې مان ایفیکټ استعمال کړل دی اسمه نه استعمال کړل ساده ویډیو دا په فرنٹ کیمرا ما شوټ کړی دی صحیح شو داغه پس پر ویډیو باندې تاسو کلیک واخلې او لاندې بلاړ شي ایڈجسٹ ته صحیح فلته کې ایڈجسٹ لیکل دی پر ایڈجسٹ باندې تاسو کلیک واخلې د ټول نمخ کې بدلته کې تاسو کنستریک تلړ شي او دا یو کم دی دا تاسو چې کوي دا یو تاسو لک سیوا کوي صحیح شو زیات نه لک به سیوا کوي داغه پس سچوریشن باندې بکلی کوي سچوریشن به ولم لک سیوا کوي یاسي او دلته کې بیا راشي شارپن باندې تاسو کلیک واخلې شارپن باندې تاسو کلیک کو دا تاسو لک 20-30 پورې سیوا کوي. ایچ ایس ایل باندې به کلیک کوي داس کې دا کلر چې کم دی دا لاونه کلر بلک سیوا کوي دا یو د دویم په سپېد دویم باندې به کلیک واخلي دا به لک کم کوي داسې 20 خوښه پورې داسې دا نور چې کم کلر دی دا مکمل تاسو د مینس چې کم کر خدا به تاسو زیرو کوي صحیح شو دا شاته بیک گراوند چې کم دی هغه بلک کوي صحیح شو نو که تاسو غواړئ نو صحیح دغه نه غواړئ بیا به نه کموي صحیح شو نو زه غواړم چې کمی کمه دا غواړم به تاسو کم کوي داسې صحیح شو داغه نه پس کم دی بیک بشي بیا به مخکې لاړ شي هایلایټس باندې به کلیک واخلئ دا به هم تاسو لک چکی دا به تاسو لک کم کوي صحیح شو هایلایټ به تاسو لک کم کوي 10-8 پورې او شډو باندې به کلیک کوي شډو بوله تاسو ګورئ نو هغه خپل د ویډیو د حساب سره به تاسو دا کوي که تاسو کم وغوښتو کم به کوي که زیات هم وغوښتو زیات به کوي صحیح شو نو زه دلته لږ زیات غواړم چې پورې بیا ویګنیټ چې کوم دی په دې باندې تاسو کلیک واخلئ دا که تاسو غوښتو نو دا هم تاسو آن کوي داسې به زیات کوي لږ به زیات کوي یا به ډېر زیات کوي هغه تاسو خپل مرضي دی بیا تاسو څومره غوښتو صحیح شو داغه نه پز یو ټیک مار باندې کلیک واخلې بیک بشي دومره کار زمونږ شو داغه نه پز به دې خلاص شي او دلته کې دا یو اپشن چې کوم دی په دې باندې پتا سو کلیک واخلې په دې باندې موږ کلیک بیا په پیس باندې کلیک واخلې وز موږ خپل پیس چې کوم دی غس موت کو صحیح شو نو په دا پیس باندې چې کله تاسو کلیک واغستو نو دې ته بلک صبر کو دا نت سره تعلق ساتي نت نه غیر دا کار نه کوي صحیح شو دې ته نت لازم تاسو آن ساتي چې کله تاسو نت آن ونو تاسو سره کار کوي دلته کې سموت لیکل په دې سموت باندې پتا سو کلیک واخلې او دا یا کرخه چې کوم له تاسو زیات کوي دي سپول به سوت کوي صحیح شو دا غنه پس بل دي تاسو سیمپل پر میک اپ باندې کلیک واخلې او دلته کې دا لپسټک لیکل دي بل لپسټک باندې کلیک کړئ او داس کې دلته کې دا یو لپسټک چې کوم دي تاسو کلیک کړئ خدا شونډي دي ډیر زیات سره کوي دا تاسو لک کم کوي کدا مې و کلیک او بدا یو کلیک او صحیح شو دې بڼو کې یو کلیک صحیح شو نو زه د غواړم چې دغه یو کلیک کما نو بس دا یو کلیک دا یو صحیح شو دا یو کلیک او دا دغه ټایم چې کوم دي دا په دغه ځای باندې پرې دا وي سمره چې دا صحیح شو دا غنه پس چې کوم دي دلته کې آیز لیکل دی په دې کې تاسو د باڼه چې کم دي دا غم تاسو دا کول شي او دلته کې دا تاسو دا چې کلیک کوم دا تاسو کوته شي ستر کې دا ستر کې لکه میک اپ یو قسم له میک اپ کې نو آیز په دې باندې چې کلیک واخلې په دې باندې دا لونه به تاسو کلیک کوي دا بل لاس لګ دا زیات دا به تاسو کم کوي دا سلک صحیح شو دا 40-45 پورې به کوي غنه په دې په ټیک مار باندې کلیک واخلې دومره کار تاسو شو دا غنه په دې باندې ویډیو ځان سره تاسو سیو کوي پور پول په 2 کې کې ځان سره سیو کوي صحیح شو چې دا ویډیو کلم سره سیو شو زبدام ایچ ڈی کو ایچ ڈی کو له لپاره موږ وزو وینګ اپ تل تک ایچ ڈی کو سیو شو راو سیو نو بیا زول تک ایچ ڈی کو نو کته زو سپور جنګ یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړل نو پلیز دا چینل سره سبسکرایب کړئ او کو ویډیو مخ خوښ نو پلیز کمنټ را لازم کوي چې ویډیو تاسو سره څنګه لګي صحیح شو ویډیو خره کنه نن سبا چې په ټیک ټاک کې کم ایډیټینګ کوم نو غون دا ایډیټینګ تاسو کته شي زما ټیک ټاک اکاؤنٹ تور شي او تاسو وګورئ هغه زما غون د ایډیټینګ زنګ سره ویډیو سیو شو وز موږ لاټ شو وینګ اپ تل تک صحیح شو خبر کرو تاسو برا شوینګ کې بو اوپن کوي او د تګلانې تاسو لري کړئ ایچ ڈی کوالټي په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ دا یو په دې کې تاسو کلیک واغستو د تګلانې تاسو لري کړئ ټرای ناو صحیح شو بلی ټرای ناو باندې به تاسو کلیک واخلئ او د دې کما سره اډ راځي دا په اډ واچ کما
خمر کوم گا ایڈ واچ کو داغه نه پس بل تکم گرا شو ویډیو تا واغه ویډیو برا واخ کوم ویډیو چس مختی مونږه په کپ کټ کې ایډ کړل دا ویډیو باندې وتا سوسی پر یو پر کلیک واخ لای او پر ویډیو چې تاسو کل کلیک واغ استو نو دې ته پس پرو کې دا الری دلته تاسو کته شپې نشراغه ما ته دا ما وختي یو پر ایج ټیکړه نو داغه نه پس کوم دې بیا سکرین ریکارډینګ کې سمسره نو هغه ما ډیلیټ کو دوباره سکرین ریکارډینګ کوم نو په دې وجه باندې ما ته دلته کې فینیش غي صحیح شو تاسو کته شي درې کې کوم رامخ دې تاسو مر سموت راغې او سموت ایډیټ شوی دې صحیح شو دا چې کله تاسو کلیک کړئ نو دې ته تاسو پروسیسنګ شروع شي دا یک نوال تر سو پورې هغه ته پتا صبر کوي چې هغه سو تورې سينو بس تاسو څنګه ویډیو دا هغه پتا سره فل ایچ ڈی شي صحیح شو نو چې کله هغه تاسو ایچ ڈی شي دا غنه پز ویډیو سیمپل تاسو د بر پر سیو اپشن باندې کلیک وکړئ دا ویډیو تاسو سره سیو شي نو امید لرم ویډیو مخه خوشو کوي ویډیو مخه خوشن ویډیو سره لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ بیل نوټیفیکیشن سره کلیک کړئ په حال باندې کلیک کړئ زموږ هر نوې ویډیو تاسو ته ټول نام مخکې درځي بس ملاره کوي اجازه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ